سایه ون دریا دا زما بل ندریا دا دا پر ور ولای کو دا پ احترام کو دا پ برداشت کو دا به یو بل لا اپ مقام او پ احترام ور کول کو یا د ذات پر زد جنگ جوړ کړي نو عوامي نشتل پاتې په پاغي اوباړې اوبو بسم الله الرحمن الرحیم قدرمنو کتونکو په دې وخت کې موږ په ستاره کې یو سردار حسین بابک کوم چې عوامي نشتل پاتې جنرال سیکریټری او دې حلقې نه نامزد امیدوار دی نن چیرمین پی ټی آی بیرستر ګوار چې ګنده هغه انتخابي مهمه دي بنیا تر روان دي د بابک صاحب نه تاسو کوم چیرې دي سو ویل وایي بابک صاحب بیرستر صاحب چې ګنده نن چیرمین پی ټی آی بنیا تر روان تاسو استقبال ته ولاړ سو ویل وایي ګوره دا چې دا د پښتو وطن دی او چې زما د وجود په مخه دا ډور خپل ځوانان تیریږي او ظاهره خبره ده دا سیاست دی سیاست عبادت دی سیاست چې دی دا د نظری اختلاف دی دا د نظر اختلاف دی دا خو تل پټه سیاست دی چې د سیاست نه چا د ذات جنگ جوړ کړی دی یا د ذات په ضد جنگ جوړ کړی دی نو عوامي نشتل پارٹی په پاغي اوبا اړې اوبو زمونږ د عمران خان د ذات سره کم جنگ دی او زمونږ د نواز شریف د ذات سره کم جنگ دی زمونږ د چا د ذات سره جنگ نشته زمونږ په دې وطن کې چې کم مشکلات دي کومې مسلې دي دغې سره جنگ دی لهذا سیاست خو عبادت دی ستا یوه نظریه ده زما بله نظریه ده دا په ورورولۍ کوو دا په احترام کوو دا په برداشت کوو دا به یو بل په مقام او په احترام ورکولو کوو ظاهره خبره ده زه پښتون یم او زما د حجرې مخې ته میلمانه تیریږي زه ورته سلام به م کوم او زه ورسره چای ختم کوم دا خو شاید ما ته نه وایي دا خو شاید ما ته نه وایي کنې ما به چای کوله سیاست چې اوس وخت یې ډېر زیات د بردبارۍ او د دې نوم و اوس څه وخت شوی دی کلونه شوي چې هغه مطلب دی چې هغه شان نه دی پاتې څه ویل غواړې په دې نه ده په کار نه ده په کار سیاست چې دی هغه عبادت دی دې خوشي هغه عبادت دی او دا ماحول چې جوړ شوی دی په دې شور کې په دې شور کې تاوان د پښتنو دی لہذا موږ د پښتنو نمائنده جماعت یو او دا شور چې دی دا به په شعور کې بدلو په شعور کې دا شور چې دی دا به په شعور کې بدلو نو دا هغه اقدامات چې کوم کول پکار دی موږ یې کوو دا تم پر ورې په والا باندې سه میسج ورکول غواړي کارکونان ته چیرې دی په خپلو کې مطلب دی چې مشران خو یوي خو لاندې ورکران چې کنه جنگ جګړې کی دا موږ ټول انسانان یو مسلمانان یو پښتانه یو د یو وطن خلک یو په دې کې دا خبره شته نه چې مشران یوي او یو نی زو